الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه وقال عليه الصلاة والسلام ما آمن بالقرآن من استحل محارمه انتہائی قابل احترام علماء کرام طلباء عزام او عام و عزت مند و مسلمانان روم منگ تاسو پدا سے محفل کی راجمشیو چاہ دا قرآن پر نسبت جوڑ دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دے کے ناس بدبخ نشی کے بے اللہ رب العزت دے دینا منگلا دا فیدی اغستلو توفیق را کی جس اویو وورو پاغی دے اللہ زمگ سوسو عمل نصیب کی دیزے کی دا علماء مرگری کار کئی دا توحید سنت یو باغی لگولے دے اللہ ردا ہمیشہ لپارا تر و تازہ ساتھی کم کار کی دا خدای رضائی اگر چرتی ناکام کی گی نا اگر رز تیری گی پمخا ترقی کی دار توحید سنت خدمت دا منگ تاسو تا چاوالا کڑیو پاگی کی اگا کابرین اگوی خپلا بستر واغستا خپلا آرام گازے تلاڑل او منگ تاسو تا پاتشو دا مسئلہ سنگ چا اگوی پیش کڑی دا دنیا تا آغا سے بدا پیشکول رازی بغیر دا غستو بغیر دا طلبنا او دا دینا دنیا تا فیدہ با ملے بھی گی نن سالم دنیا پریشانے و مصیبت کی ولی دا زکا دا چا قرآن کریم ندے ازدکڑے او ردے ندے دا دا قانون کتابو قانون صرف لستلو لنی قانون لاگو کولو لا عمل کولو لئی مثلا ستا دا ٹریفک قوانین دی ڈریور اگا کتابو گوری عمل پی نکی اگر کی اور طویل دی موڑ کیا اور ٹیک بنا کے کنی جامی با دی مخی نماتی شی اگر نبا گاڑی را روانی غلط سیٹ بنی اور ٹیک ہونا کی دے دا اق خلافو کیاو پا غلط سیٹ اور ٹیک ہو کی گاڑی ام تبا سوارلی ام تبا اپا دخو جو خود شو سبا دے خورا سید کستا دا ٹریفک قوانینو خلاف کے استا پکے دا سر خطر دا کتا دا دی قوانینو خلاف کے استا دا جہنم خطر نا دا تا جنت پکے ملارے گوری
عزتمند او چې دا عزت کی یو انسان نارینه او زنانه او عمل پیو کی نه به جنگی نه به جګړی نه به اختلافی زکه چې د الله کتاب هر چاته دغه حق ورکی نو چتا تستا پکلی کی ستا حق ملاو دے تا جنگ کئی بیا سا حق تا تا ملاو شو زما حق ما تا ملاو شو ستا حق تا تا ملاو شو زما سار جنگ موقعی راغ مغلد جنگ او فتنہ او فساد اللہ جوڑی گی چا تا زما حق لاندے کئی زستا حق لاندے کوما جو تا ما پارام نپری دی زتا پارام نپری دی دنیوی تعلیم پخپل زے خشے دے یو کسب دے خلق زمیداری زدکی انجینئری زدکی ترکانی زدکی سوک پلسترکار زدکی بیا پلستری کئی یو کسب دے در ایون علماء لکلی دی دنیوی تعلیم سرا آخرت نخ کاری یا وینچ آخرت نشیلی دے د دنیا یو کسب دے منگے مکو ٹھیک سا دینی تعلیم سارا آخرت خکاری زمنگ دو گئے خطیب صاحب دے ڈیر لوی عالم دے د شیخ القرآن زڑو شاگردانو نہ دے آغا دی دنیوی تعلیم تا آغا وی دو ورتا اعلا تعلیم وی دا دو دروغ وی دا غلا تعلیم دے جو غلا بتاو ست پتہ لگی دلی چہ اس دا پیو بلی را باندی کر لیا وی تا دوم را شے پٹ کر لیا اگوی دا تا چپ پٹا دے دا نوائے ما تا وائے پوشوی دا چکل دا دی تعلیم والا پسائی مانو کی چپ دی پوئی گیا او مشر شو اگا بستا حرام سشے نا اخلی اگا لار شا ابو بکر مشر شوے دے عمر مشر شوے دے اگو اگا تاریخ ستا پو مخ کے دے حضرت عمر سے بو ممبر تو خود تقریر کی اعلان یو کو زما واورای زما اومنای آغ زین لری نه یو سړی را پاسې لا نسمعو لا نسمعو ولا نطیعو ند منگ اورو ند منگ منلو تا تیاریو ند اورو ند منلو تا تیاریو کرفتارے نہ نہ یری دو اغا پویدو عمر سره انصاف دے اغا پویدو عمر سره انصاف دے اس امت چای پکت انصاف حکومت راغل دے خا خبر چن صاحب میلاوش منگتا اس طرح ڈیر خست خبر کہ میلاوش نوٹا ٹول خوشحالی بیا ہو گئے لا نسمعو ند اوردو ت تیاریو ند منلو ت تیاریو عمر سے بھی رورستا سگی لدا ولی ولی اوردو ت تیار نہیں منلو ت تیار نہیں وستا پغاڑا چکم جام مدا کم غنیمت مال تقسیم شوی دے دیاغی ندا جاما نجوڑی دلا تا زیادہ ایسا غست دا زان لد جاما جوڑا کری دا دا دی جامی احتساب پا ممبر راکا پس تا خبری کوا دیتا احتساب بھئی خلق احتساب احتساب کی راش عمر نیزدک رضی اللہ تعالی عنہ عمر سے بوازو کو عبداللہ کمزے کی عبداللہ دا دزوی دے عبداللہ دا پلار دا جامی صفحی دی قوم تا پیش کا عبداللہ پاسے ویرونو زد عمر سے بزوی عبداللہ ما پی جنے بیاو یو ٹوٹا دا کپڑی زمائی سا کرا غلیوا یو ٹوٹا دا کپڑی زمائی دا پلار عمر عیسا کرا غلیوا
نت زما جامه کېدا نت نظما د پلار جامه کېدا ما خپلې سي جامه هغه ټوټه د کپڑے خپلې سي هغه ټوټه د کپڑے خپل پلار عمر لور کړی دا دیستا سو بادشاہ دې چې د دې نه جوړو شي نو هو شک پاتې نه شو کنه زی پلار لس شی ورک نو څه چلو شو وهار اور اس شک دے پاتش وی عمر اویا اور با اویا منگ بے منو دای بچانو او دای رعیتو يرونو دا په قران سمشي او بل سشي بنه نو سمشي په بل سبني نو سمشي وي په قران سمشي او په بل سنو سمشي سمیگی نا زکا حقوق کتاب قرآن دے پوئی گیا آغا سوک چا دے ویخنا سر پوری واؤری یو تقریر کے بتا سو سوک سو ہوئی نا ناری نو آوری زنانو آوری نن خلق چگوی زنانو حقوق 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 زنانا دے دا ازدکی دے کر زنانو حقو ندی دے کر یتیم حق دے و دے کے دا زناور ہم حق دے زناور و حقن ہم دے تلاوت کو دکاندارو قرآن کریم کلاو کرلے زچ لارم جو دے دسے ناس دے لولی ما چوکتا را پوری آغا صورت تے چے دا دکاندارانو پکی قیصہ دا ادے دا را پوری لگیا دے میں سکے وے سکو مگوری نا کم زیل والی وے دا میں ظالمہ دا را پوری لولستا بارکی دا دے یا بل سرمنگ اشنا ہو زما پا بارکی سنگرے میں ستا پا بارکی دے وے کسی ری میں ڈیر خدی جمع ورته دغه سپولاړه شروع کړه ده مې دې صورت کې وای ویل للمطففين تبا دې کم تلن کې تاجر دکاندار تبا دې کم تلن کې تبا دې الذين هغه کسان تبا دې چاغه د بلنا پرشه اخلی الذین یزکتالو علن الناس هغه تاجر هغه بپاری هغه کاروبار والا تبا دے چاغه د بلنا چکلا پیسی اخلی پورا اخلی و اذا کالوهم او وزنوهم یخسرون کلچ ولنا پنشے ورکی تول بنی ورکی نو یخسرون تاوان ورکی نو دا تاجر دکاندار دا کاروبار والا اللہ وی تبا دے ماتی دا خو واقعی زمان ببارکی دے میں زلزتا تاوی مچستا ببارکی دے تمانی نانو تاثر اس چلو کم دالولا ادا ازدکلولا نچو قرآن لست یو تاجری ظلم منکی حرام بنکی خدای نبی یری شعیب علیہ السلام یو پیغمبر دی مدین دا سی علاقہ و مفسرین کرام وائی بین الاقوامی منڈائے و منڈائی کے دوکی کی گی تا سو بچہ تا دوکی شیعہ اکنی بیا با دوکا شہ سار اللہ دوکی کی گی شعیب علیہ السلام اللہ تعالیٰ وہ لے گا او اگر دا مسئلی دا توحیدن بعد دیا اگر چکم بیان راجی قرآن کی زی پزے او قوم زما او فلم کیا لول میزان اے قوم ان آپ صحیح کئی تول صحیح کئی
زتا سو په فیدو کې وینم دا فایده به هم په نقصان بدل شي. اے قوم ناب طول صحیح کہے. شعیب علیہ الصلوۃ والسلام توحید مسئلے نا بات بیا د ناب طول مسئلہ قوم تخولی نا عالم لپکار دی توحید مسئلے نا بات قوم کے چکم غلطیانی دی دادی اوخی دادی پگت کی چی قوم پوشی کولماو تنزدی نشوی او جنت گٹی نگران بشیرونو تاریخ ددین ڈک دے سلور سلور سو کالا عبادت عبادت کو ان کو کڑے دے کلچ عالم تنزدی بنراتا تش عبادتون پس صرف شورو چا خدای راضی کوم نو آخر پہ ایمان ختم شوه دی هغه سړی کافر شوه دی شرک او کفر پہ کړه دی شیطان اره دنیا نه هغه سړی تل برسی سیار ته وی سلور سو کال عبادت کړه دی بیا دی عالم قول دی هغه وایي چدا شیطان چې دی د وی وسو کا وغ لاک کال عبادت کړي لیکن کله چې الله حکم مخه تراغه اسجدو لآدم سجدو کای دی آدم علی السلام تا هغه سووی قال انا خیر منه زو ددنا غریم ذات نو یو موږ د بل نه غریو وایو ما تا وایو واښوی زو ددنا غریم خلقتنی من نار و خلقته من طین زتا د اور پیدا کړي د د خټینا تو بغار شروره د خبرې غټینا غټي خبرې نه تو بغار شه فلان کې وی دوزی ولي سمول پختو کې چې سوي ورته لافي ولي غټي خبرې کوي پښو شاہ اشرف علی تھانوی لکھلی دی رحمت اللہ علیہ وی زمنگ دی ہندوستان یو خار نمخ لی اگی کی سڑیو غٹی غٹی بریتی ساتھ لیوی بل یرئی کا نسا طریقی سر بل یرول پکار دی اجری تا بچر آگے دا بریتی دی آگے غوڑی باوی لکہ دا جی میں کچھ پیتر ڈالتا ہوں مگی جو وہ ورشانی پکی پرتی خلکو بورته یې سړی دا څه د ملک لړلی دی دا د بیزی څه پتون سم یې وخوړه غوړه وه ډېره اجو نوره پاتې شوه زه رالمه سړی موږ ساګ نه مو د بلا زوی بیزی خوري لنډه دا شاه صاحب وایي دولس دیارلس کاله دی چې دی اجرې ته راځي د ده بریتي غوړي ادا لوی لوی خبرې کوي زموږ نیکه دا چل کړه او فلان کې دا چل کړه اوچتې خبرې کوي تکبرانه انداز یورت دی هغه د دولت دیار له سکال زوی د سه مخه مخ راغې د خوجره کې دا لوی لوی خبرې کوي خپلې دا خلک ورته ټک ټک ګور ها قریان سوک هغه زوی دا هغه لری نه आवाज کوي دی ورته بچی خیر دی ولی وی بابا جی تا چې پکم سرمنې بریت بغوړولې هغه پښو یوړ ځان سره خوندی او کخا شو یوڑا خلقو جو اوزگار خو گرن شئی اجرا کی راونی ہوئی برابر او دی خبر کوا او دا دی خبر صفائی کوا اگر وحای میں ماں خبر دا سیدا دا چا کرا نمڑی ختمون متمون خیرات میرا تو خرم وخی راوڑا ما دی سرمانی منی دا واس دا او مگم
دا غوړه شي دا ټوټه سرمنه دا د کې دا سورې د دیوال ته میخ دی دا میخ ته ځړندې کور نه چې زه بار راځم دا سرمن د سی وو ما د سی راکاګم دا من غوړ شي نور من کر منګک لکای غوړې دوله غوړې نشته دی منګک لکه بچر ډیره غټه نشته نو شاہ صاحب وائی رحمت اللہ علیہ چے لوی مو ہے دی شیطان لوی خبری اکڑلی وی زیم لار سپک شو خوار و زار شو تباہ و برباد شو شاہ صاحب وی اغسڑے پا دیار لسم کال خودے و شرمو تاکہ چا سوی اغباسی پتہ علی اغسڑی چیوی لیو مرسل گزا ٹوپ وال لی ملورتا مخی تا شے میدان دادے گز ام دادے اجو پتہ بدی ہو لگی بیاس شے او ور سرہ کم زیو اسو مور سرم نو بیا چی شیطان ور سر علماء ناس تو یو سڑے دا سی چروت کے تو دی عالم ور توی اے زوانا داستا رفتار سی ندے انسانانو شانی پلار بنی زا دا تخو سبل شانی چروت کی روانی تکبر کی روانی لگا گزارا کوان اگر اور تمخین و تمہ پی جنی ولی منگتا سنو تا سموال نہ وای چا تمہ پی جنی ویلی بای چا تا خطای سر بویلی منگو بڑکرام طرف تا وی تمہ لکا پی جنی اگر علی مورتو یا آو زتا پی جنم ستا یو سو حالتو ندی زتا پی جنم قرآن پرانا زتا پی جنم دا حدیث پرانا زتا پی جنم گند ساس کے وی گند لاری بنی وتے وی گند زیک جمع شوی وی گند لاری بن گند دن خوراکو پا گند لاری راوتے وی او که دا گیڑی دن نقل تا پوس کئی سمرا چی دا سیشے خوڑ لینو دا غمرا در که دن نا گنگی دا یا لکا دا سی دا ویاو وی دا سیزا پا پلا جو مردان دے تو وی زیم دا خو شیطان ویلی اس پک شو اول قرآن سڑی نا سڑے جوڑی اول سڑے شا بیا دین زدہ کا بند بن جا پنجابیان ہوئی بندہ جوڑ شاول رونو اللہ تا چا سمرخ بل عجز اظہارو کے خدای ډیر خوش آدی جی دا خلق زنی قبرون جوڑی سنگی مرمر اسی گونیا لگئی سال لگئی منع دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لے گلے ہو علی ز دنیا کے گرزا پوخ قبر دی بیا متو چت قبر دی بیا متغا شریعت سره برابر کا غروان کا نو دانا چا تو تقریر دی وارو لٹ پردی قبرن روان کا توت تا بدی اخی جا سدو علاقہ کی توتا نشتی زمان گارتا منگوی پلان کے توت تا اخی جا زان اللہ جنگ مو جوڑو ہاں ستا خپل قبر دے ستا واک اختیار خپل لے ستا زویر ستا پلار دے تا دفن کرے رے واک دے قبر پورستا رے لری کد شریعت خلاف سیزونا تینا شریعت مطابقی کا لوی مجاہید تا خو خپل گو رے خپل قبر اگنی تو کشید اگر سیزان پچا بند دے شرشم بکی شرشم حصہ زوشیوی دے زمان گاڑی تلانے دیشی پوشوی حضرت علی سیب دا ڈیپٹی خپل زمانہ کی اکڑلا لگ دو روز تو راگے حضرت وفات تے حضرت علی رضی اللہ عنہ یو صحابی تے وی مرگریا زتا تا آغا کار اونا خیما او زتا پا آغا کار اونا لے گما چز پہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے گلے ما زا دنیا کی فوٹو دی بیا متروان کا قبر دی اچت بیا متروان کا پاش بھی خبر اما دی لکولا چے فتاو تمامو لکلی قبر چ سمر شکست حالت روان و جاڑ منگورت ویو دیر شکست ونی حالت بنی وی دا اللہ رب العزت یو عام رحمت تے او پا دی قبر بنی وری اللہ میرا بان دے اچھا تا پی گونیاں لگے سنگی مرمر نبی شاپور شیخ صاحب رحمت اللہ علیہ فتوہ ما سر دے غد اللہ سلی کلی اسو مشتے ست 35-36 کال پخوانے فتوا دا
چاغلی کلی دی چې د دې خوا کې دوا ته دردل من دی دې زبنه د خدای عذاب وریږي ولی رحمت عامد الله راضی مخ چې وو صادر د خلاف سنت خور شوی دی په قبر بنی په دنو وری نو قبر نه خپل سنت مطابق دغه تعمیراتی زینه نه دلته ګونیا لگاو کدا ستن بیساله دا چت بده ارته وشي دا به سال باندې مسری جوړي لیکي فرق یو قرانه پکې دا دیوال سلو درې سلو رین چپلن دیوال دی دا چرويخ نه کګه حق د کی خدای شو سر پوره به کګي پښوی نو هغه قبر د مړي قبر چي دی چ شکست حالت عجز حالت دی الله پر رحمت وریږي ته جواندے گڑاندے خپل رب تخپل عجز پیش کا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل رب تخپل عجز پیش کړي تاب الله چر نسبوري عجز خپل خپل رب ته پیش کا نرونو دا د حقوق کتاب دی دیکھ حقونه ذکر کړي دیکھے دا یتیم بچی حق ذکر کئی دیکھے دا زنانو حق ذکر کئی دیکھے دا بوڑاگانو ذکر کئی دیکھے دا انبیاءو ذکر کئی دیکھے دا صحاباو پدا سے انداز ذکر کئی چی اچھانا دے ذکر کرے خلق راضی تاریخ نا صحاباو شان گوری تاریخ نا مگورا تاریخ تا لکلے ما لکلے دے بل ما لکلے شان دا صحاباو گوری قرآن نا گورا قرآن د صحابه او شان خی نذیر ازکه ابو بکر رضی الله تعالی نو خلاف خبرې کشوی دي دیمل کې غخل کو کتابونه پی لیکلی دي ته خبر نه عثمان خلاف ګور رضی الله تعالی نو نور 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 چمپلی جوکړی دي ابو بکر عمر عثمان پی لیکلی دي چمپل پوش پدی بسوشی ایسڑو اللہ چکم اگول شان ورکڑ لے پدی نکمی گی تو پدی لاری دیتا تسبیو غپل جو تب جو ناسی خپکی گی زان خو اخپل کار لا دسپی کار غپا دا غسپے با دسپی زوی نئی جگ غاپی نا اگر دسپی زوی بئی نا رور منکور دسپی زوی نئی آغا سپے با دسپی زوی نئی چاگا غاپی نا صحابہ پا چی غاپی صحابہ شان پا دیبنی نکمی گی اگولا اللہ لوی شان ور کردی لوی مرتبہ ور کردی دادا ارچا حق خی نو دا خپلو بچو تا او خیائی که او خولے شو نو سا کامیابی براشی او که صرف دنیاوی تعلیمی او دا نئی نو بیا بروانے وشی ادا لگ رضی مخ کی تاسو بچا اخبار خود لستی خاریو کی پاتے کیے گئے استاسو دی پی خور کی پینزو زامن و پلار پینزو زامن و خپل پلار بودا نا جوڑا دا کچری تیو غرزا و دیران کی غرزو لیو چا اگا وری دی دا دی غاڑی تا خیال بنی کڑے چا پینزو زامن و خپل پلار چا دے نشو ساتلے بڑا دے نا جوڑا دے صدقی نرے کچری تے غرزول لے اخبار پا مین سفر آگلے ہو پوشوی دا ولی دی زامنو سر قرآن نو کدو سر قرآن وی دو خپل پلار کچری تا نا غرزو قرآن کریم کی دا اللہ رب العزت خپل حق سرا متصل چی حق ذکر کی دا مور پلار ذکر کی وَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا عبادت کہے دا اللہ تعالی مئی صدا روائے اللہ تعالی سرا ایشے مئی صدا روائے نو متصل سوئی وبالوالدین احسانن مور پلار سر احسان خور سر اوکا تا سر خکل دی تور سر خوکا شاہ اشرف علی سے بھی واقعہ لکھ لے دا دیر مزیدارا
هغه وای زمنګ هندستان کې اوسړې او کور ناشته یو بچی دی ای له خبرې کې جولای کې دی دا سی ډبا دا مونږ ورته ډبو وي تاسو هم ډبو وای ورته کنه ډبا د کور په مخ کې ونه دا ونه باندې کارغه کې ناس دا بچی دی جولای کې دی خپل پلار ته وای ابا جان یې کیا ہے او بابا جی دا سشے دے اور تمخن وی جی بیٹا یہ کوا ہے جی بچیا دا دم کارغ دے چھ منٹ تی روزی زوے بیا آوازو کی ابا جی یہ کیا ہے او بابا جی دا سشے دے او جی بیٹا یہ کوا ہے چ دریم زله تپوس وک پلار یو خيارو تپوس یو کو دی زوی د بیا ورته وی جی بیٹا یہ کوا ہے خپل بیبی ته आवाज وک بیبی ته आवाज وک دی خو راشا اگر الا مالا دمر یو کاغذ راوړه شاید دا کاغذ منګل پکار شي زمانی روستو نمنګ وګه خطیب سی بوئی دادا تر رسیدل گرانی تاسو سماوال وای ک نه وای دی علاقی خلک ابو وای دل شان بیبی کاغذ راوړو دا غدرې کرخه مخ کې راخ کلی چې کمزوی تا پوس کړ دے زوی بیا تا پوس کئ بیا کئ بیا کئ بیا کئ بیا کئ یو کم سلزلې تا پوس کړونو 99 دفعه یو کم سلزلے تپوسو کو ابا جی یہ کیا ہے اوئی جی بچے بیٹا یہ کوا ہے تب اتنے دے خراب کرے جی زار سرے ہوئے جی بچے کارغ دے کنا تیر وطا زمانہ دیر شکال تیر وطل عرص عمر چی تیر وطل جولائی والا زوان دے اب آبا خو جو خود اس ریٹائرمنٹ ملاوی دو کے دے روان دے بابا اس کمزور دے ہیلا ناستے کٹ کی ڈڑے والدا او دا زوی زوان دے خبوتے ناستے اگا کور دی اگا ون دا مر غیر حالکی ناستا بابا تا زور حالت یاد شو پوشوی اگا دے خبل بچی توئی بیٹا مجھے نظر نہیں آتا یہ کیا ہے اوہو بیٹا مجھے نظر نہیں آتا یہ کیا ہے اگر ابا جی کوا ہے اچھا لگ ٹیم تیر وقت دے بیا وئی بیٹا یہ کیا ہے ابا جی کوا ہے نا ابا جی جو زڑا ہوا تو غریب غلش دریم زل منٹ دو درے روز تو بیا ورتوی بیٹا یہ کیا ہے اگر اے بابا عقل دے ہوا ہو سچ بس سڑے دمرا مشر سڑے شرم وقت ہے کار غدے کنا اگر آوازو کو اے بی بی تے آوازو کو تا تماوی لیو دا کاغذ صندوق کے ٹولو کے لان دے بکی دے دا با نزایا کئی اگر سا سوچ کے شوا وی تو گورا ستا چکم خپل صندوق تے ٹول سامان لاندے ماتا تویلیو نباز آیا کہ اگر از رالا شابا کاغذ رو وقت کاغذ کے نونان میں کرخی دی رونو تاریخ لکھ دے فلان کے سن فلان کے تاریخ وی بچیا دا کاغذ و گورا تا مانا یو کم سلزل تپوس کرے دے جواب مالک لے دے جی بیٹا یہ کوا ہے ماتانا دو زل تپوس کرے دے تد مخینا دا سے غصہ شئی میں چما دا ڈبینا غرزی ارتا ہوئی زی چو قتل جو وہ شرمی زی تا پتہ ہو لگی کلچ زی پلارو گرزید زوی لا وینه تاوده کرے دے لا پلار نہ دے گرز دے لدا تزک پلار سپک کاری دا د سپکوالی وجہ سدا قران نے دے کھولے قران نے دے کھول قران کریم سورہ بنی اسرائیل کی اللہ فرمائی
د دوا چل خی والدین رپار وقر رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا. اے اللہ زما پا مور پلار بانی رحم کی سنگئی چزو وڑو کے لوے کڑے وما زما پا مور پلار رحم کی سنگئی چزو وڑو کے لوے کڑے وما رب ارحمهما قبرونه دی خوا کی ولاړی پر چې په ترجمه پویګن رې نماز برا کیدله رب ارحمهما. اے الله دوی دواړو بني رحم کی کما ربیانی صغیرا څنګه چې زه وړو کې لوی کړه وما. اے الله ته پر رحم کی شکر د چانی شیطان شوی. علماء لیکلی دی چې دا دعا ولا غواړه نو همیشه غواړه نو غواړه اگر که ته پخپل عمر کې نافرمانه تیرو ته یې نافرمانی دې کړی دا او هغه د دنیا نه تللی دي نو دا دعا ولا غواړه شاید الله تعالی تا په تابعدارو کې ولیکي. خدای دې موږ تاسو په تابعدارو کې ولیکي. پوه شوې بدر حضرات نن کې خپل غواړې د والدینو نافرمانو سیګا عزت او مړه خپل نو د دود خپل د الله کې لاس کې دی نو تمره څه خبره نه ده. پوښوي د تاسو رخکړي ډېر خکړي دی پوښوي دا حقوق قران خی بل سکنی شي خولې بل سکنی شي خولې دا حقوق قرآن کریم ذکر کئی سورہ بقرہ کے ذکر کئی نو سورہ نساء کے ذکر کئی نو سورہ انعام کے ذکر کئی نو سورہ بنی اسرائیل کے ذکر کئی نو سورہ لقمان کے ذکر کئی نور و زینوں کے ذکر کئی چدار مور دا نو دار پلار دے حقوں نے ذکر کری دی. نن مخلوق قرآن لرشوے دے او د قران پوه ورسره نشته نو څه کوي نو اکبر الابادی شاعرو زیبن اعلی تعلیمونه کول. یو ځل چرته د کالج مرګري د اکبر الابادی د زوی راغلی دي چرې چټه رز دا او مرګره د گپ شپ په لګه اوچې ډوډۍ بوخلو راغلی دي هغه الک کور نشته ری اکبر الابادی پخپله کور دی اگر سب کوشش بکڑی خو ددو د طبیعت سړی خو نو ددو هم مجلس خو نو هغو خپه شوي دي. بیا یې موقع بنی د ته ویلی دي مړه هغه بوډا ټغر هغه دا څوک تاسو ساتلی دي هغه پوه شي چې ته دو راغلي وه زه نه ومه زما پلار به ددو قدر کم کړی نه هغه وی خپه کېږی مه دا زما پلار دے خو خپتی شوی دے خپتی شوی دے هغوی ٹھیک تھا څه مطلب لیوانے دے مینٹل شوی دے ساده دے دغسې وی کنه پلار ته خلک څوک وی مینٹل شوی دے څوک وی ساده دے څوک وی لیوانے دے نه پوهیږي چا اکبر الابادی ته وی استاذ وی تا ته خپتی ویلی دی وی ما ته وی تا ته کنه نو ما ته تا ته کنه وی خا اکبر الابادی داغه کمره تنن وت ډایری پرتوا کاپی پرتوا هغه کې زر شعر یو لیکو فورن شعر یو لیکو شاعرانو ته بیا سری اگر ولی کل وی ہم ایسی کل کتابیں قابل ضبطی سمجھتے ہیں ہم ایسی کل کتابیں قابل ضبطی سمجھتے ہیں کہ جنہیں پڑھ کے لڑکے باپ کو خپتی سمجھتے ہیں. من خدا سے کتابوں د ضبط کولو لائق گنوں چاہے پلستلو بنے یو زوی راضی نو پلار تلی بنے ہوئی
دا قران چې ولستونو تا تب چر لیونه ونه وې خوشوي سب خدمت کوي تا ته بولی لیونه وې خپل بچو باندې دین زده کړي دا نه د چتوای ز پختون سړی ما ته به سوا پټکه تړلې ولاړی میراب کې يرونو دومره میرابونه نشته قسم پخده دون میرابونه نشتی دا غوډیل نه نه چې ته پټ کې وترې میراب کې وترې غو بچته چې مولا جو میراب کې بولاړي ته انجنیر شه ته اخو دکاندار شه ته ټیکیدار شه خو چې دا د سړی مور بوم پیجنې او پلار بوم پیجنې استاد بوم پیجنې حرام او حلال به پیجنې دا خدانو چې چرته مولا دې جو ټیکیدار دی وای وای الله اکبر ټول سمع الله لمن حمدا دا خو نه دا دا خو دین دی او دا زده کول دی ادا ځان له زمیدار کوا قران دی تاسو ری تاجر شه قران دی تاسو ری ظالم بنه حرام بنه کې نن ټول عمر مونږ حرام ګټو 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 سبا کا اولاد مونږ ته الله ودري یاد ساته علماء لیکل دي چې حرام په اولادو خوړل او خورول د قاولات بد ته ودريږي دا قاولات په نظر کې بد خپلار سپک کی حلال خوروي پی و چې دی وی کم دی وی من خدای لرونو څه کړ دی انصاف حکومت راغلې ماته چاو سووي و انصاف حکومت راغلې نو چې د انصاف حکومت راغلې نو انصاف خبره کو کنه تنه کې انصاف خبره د خر ذکر قران کې د ساورو کې د قچرو کې والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينا اسونه مې پیدا کړی دي قچر مې پیدا کړی دي استا سورلین مې پیدا کړی دي بل ذ قران وای ولادیات ذبحن پیغور را گئی ماتا تا او انسان و دا زناورون لاندی مجوڑی گا خپکے گئے اما رشتی آئی او سو خبری کیوئے با زلار شمسا سو خواقی وی عمل پیو که خواقی نوی اجو اوچ خوار دیوی که دالدون خوار دیوی غردوائی غردتا خوار خر تمام اشپا دا جمش پی کی بار ولار دی ستا چې کله کار راغې نو هغې بهې ت خپل پیټی اچی او هغه پیټ ستا وړلو کې نه نه وي نه وي نه وي دا نه وي چې چ مې نه د سکلی پ چ مې نه د کړی ناشته مې نه د کړی وګ یم ستړی یم زخمی یم خرکارانو خره تاسو بهنې لیدلی دا ملای ټوله زخمی د رسو سره تړلو سره دغه زخم باندې دوی هغه رسای راکاږي او هغه دغه پیټ د دې مالک وړي انکار کوي نه تاسو شی ورکړ دي هغه سره ناشته وچ بوستي ورکړ دي نو چوکر دي ورکړې دي یا د تانه چې کومه ډوډۍ پاتې شي دي هغه بالکل وچ شي دي لکه ګټه مکه خبره ګټه او بلګي د باندې سخته ګټه وړه نه غټه بیا پاسې دوه نه تی نه هغه وچ ټوکړي هغه ته اچي وچ بوس ورته اچي وچ واخه ورته اچي ستا دوه تروړي د یو زین بل زی پوری وړي قرآن کریم ذکر کوي چې ستاسو پیټي د یو زین بل زی ته وړي ولو بشق الانفس کته کته دا پیټه یو سینو سری وشي تن شوړلې اغه خوار خر اغه ستاسو خدمت کې ولاړ دی ناشته نه غواړي چرګان نه غواړي پولاو نه نه غواړي و چې ډوډۍ باندې امتا نه دې موړ کړي نو په بوسو دې هم نه دې موړ کړي اغه ستاسو پیټه وړي شپې وړي ورځې وړي او ذاتو رمضانی شپته قسم خوراک په دسترخانی غریبی او کخانی دا مالونه منګو بیا مونږه لکه زبدغلته دوه رکعات او ټکو مته جمعه ته لاړ شه
د دومره ملبه چې توخره ته بیا موس کولې شي يرونه انصاف په پستاسو انصاف حکومت راغله ماته چاوي انصاف حکومت راغله خوار خر په وچ بوسو باندې ستاغه پیټه وړي انکار نه کوي تا د خدای دره نعمتونه خوړلې دي اوس خدای ته سجدي کول ته تیار نه وي تخیک آغا اغا بزنم ناخلم آدب بوکو تخیک آغا انصاف بوس پتایو انصاف حکومت راغل لی دا طول قرآن کر دے رونو دا طول قرآن کر دے اللہ کر دے دا طول اغا کر دے آغا استا گورا قرآن وی غشی وریگی گولای وریگی آغا دشمن طرف تا منڈکی غشی پی لگی زری زری کیگی رستو کیگی نا دوڑو کے روان دے دوڑی دم رو چتشوی چدا اسونا پدی دوڑو کے پچھلل قرآن وی سورة العادیات سر پدی دی و دمر د مالک تابیدارای کی غشی وریگی دے رستو کیگی نا او دے روان دے اتو سوارے زونه د سیلې د زنه شمتلاله کتل شموزو کا او هغه سټیک نو د سی وایو کنه وایو ا دې باندې دوله حور پته مې يرونو چا به صفات کړی چې حوري دي ها يرونو چې حالت دای حوري موري نشتی چا دو ککړی به اول دا طول ک انصاف اوس بتای ستا بیزا ستا گڑا ستا میخا ستا غوا بار پاتی شوا بانڈای ور بندی دا دا سر نراغلانو اقا بانڈای مخی دا ولاری چی دا دروازا دا مالک بکل کلاوی کبل زی چاکر ولاری زمانگاڑی ساوری بل چاکر نزی دا غبا تعلیم افتای چی دا زمانگاڑی ساسو غبا چی دا پور نی آغا دا مالک دروازہ دا دا جمیش پا دا آغا دروازہ بند دا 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 ساورے دا قا دروازی مخ کی بولاری چیز ما مالک بکل دا دروازہ کلاوی چیز لار شما سوک خشو انصاف زان لپخ فلک کوا سمرا اللہ نعمتو نرا کردی منگ آغی شکریہ نا دا کوا چرگان دیو گورا تانا لگی ونی خوخی ضرورتو چرگانی دل پیدا کرو سانگو نشتے آل زینا گورا لگو نزے که تم ٹوپوئی کنا آقا خوالو تلو کی ندائی صاحب دیاغین لگ زیاد خوخی ضرورتو بیزای دل پیدا کرنو گڑای دل پیدا کرن آقین دل ضرورتو نمیخی خواہ دل پیدا کرن اگورا تمام عمر پڑے دیوار تاچو لے رے او آقا تڑلی زبان رو باسی نو چکر تے امنا رو باسی لیکن القرآن وی منگ دا مسخر کری دی تاسو لپارا تاسو لپارا مسخر دی دغه د قید او بند جن تیر باسی قید او د بند جن کیا گو دن ناستی پڑے ور تھا چولے دی داستا خدمت کی دی اتو تر چا خدمت کی کل چا دا انسان مسئلہ شورو شلن بیا بس کو دیو جن قرآن وی بازی خلق چی دی قرآن وی دا زناورو نوم لاندی دی بل هم ازل قرآن وی اولائکا کل انعام بل هم ازل و دا زن خلق پشان دا زناور دی و دا زناور نوم لان دی زناور خپل مالک پی جنی تا خپل مالکو نا پی جند زناور دا خپل مالک پا دروازہ ادری گی تا دا بل پا دروازہ بنی والا آڑی او تا مراری اے تخی کاغا زمیر بورت راجی کو تخی کاغا پوشوی اغا خپل مالک پیجنی راشا بدترین شے خنزیر دے دا خنزیر نا پر ایستا راشا تا تستا کلی کی اخیم بدترین شے سپے دے سپی خوی دا دے چدا بل دخلینا او باسی پا خپل او خری لیکن چکلے تا مالکی نو تا تا سنوئی وئی تیارے کیوں سنوئی گورے
واقعی د سپیزوی کنا نو تیاری کیوں مالک تسنوی تیاری کیوں مالک تسنوی دی تیاری کی در تبور سی اوپا دی پیجنی تازما مالک تے پتا چک نہ لگ تمام اشبہ ڈیپٹی کئی چار چاپی رگر زی چزما مالک تسوک سو نہ ہوئی من کم خوالے با کو پخوا زمانوں کی خوبیدہ گا سوڑو کی بلا کچرا مچرا بوس موس یو غاڑے تشلل کنم مشران خلکو تا پتا دا اغین با یو شے جوڑ کر ڈبل روٹے شانی پیڑ کچا ایلا یعنی مخوانی باغی نیولے ہو اگا بے ور تا کیخ دا خورا کرنا خورے نو بیا گرزا اگا با اگا خب ہو بے خوڑ پا بریت ہوئے اللہ سوا الحمدللہ خلو بے پاک اکڑا پاکی گورے خلو بے پاک اکڑا شکر بے ادا کو تمام اشبا پا کچوڑو پیڑے بنے ستا سوکی داری کئی او تو کم نم واخلن کیلا آمونا نور سی شیرے انجو تا گورن پا قسمونو میوی ایتا خوری ایتا موزل جماعت تا نشرات لے ایتا خی کاغا سوک دے آگا تابی دے ما تا تابی نیو اللہ ری منگ پل تابی دارو کیوا چاہیے منگ پل تابیدارو کی واچی دا با منگ زانا لپی جنو چھ منگ قرآن وی منگ با پستا پوشو قرآن وی ولائک کلنا من بل هم ازل سرد دینا چھ منگ دماغ زڑ والا ورکڑے دے بیا پا دین بن نپوئی گی نچھ پا قرآن دین بنتے نپوئی گی نو دا زناور دی قرآن وی نو بیاوی دا زناور نم بدتر دی اتراز راتو زناور خوخ پل مالک پی جنی نا اللہ وی زناور نم بدتر دی زناور ساورے غوا میخا بیزا گڑا بلشے ارتاو شو مرشو تور تور سے دے ساپا کیو تا حلال کو غوخی خو خلکو خوڑی کنا اچھے تم مرشی ستا سو غوخی خوری نہ خوری نو تخی که آغا آغا خدے که آغا مرشو نو گڑ دے پیسر دے سور توی بیزادا می خدا آغا ارتا وشوا زمانگا لاخو کیو سڑے ہو نو آقا بو اے اللہ دا خیر وقی اوکا کنا نو مو کو پتا مناسیو چاورتی آجی سیب دا خیر وقی سنگی ویچی دا بل میخا ورگڑی وقی اسی منگو اوکو کور تراؤڑو نو زمان میخا بچی دا آقا ورگڑی زناور کا مرشو نو منگ بے اسی کو نو بے خرو او تو چو مرشو وقا دیو من دا خوراک ندا تا سر سکو پوشوی او اللہ بازی سیزونا پا منگ حرام کری دی دا پیشوگان دا سپی خرو دا بازی سیزونا چکم دے تا گوری سیزونا خوان نکی راشا اللہ سرگند اکڑا چین کی تا تماشا کری دا چین کی سرگند اکڑا دا اس پرونو که کلا دا چین بادشاہ وزیر اعظم چھ دے جماعت تراغل دے او اے مسلمانانو خپل خدای توائی منگ تا جسر نوی وی پل خدای توائی چھے منگتے دی سنوی خواندی اوکو زمانگ دا دین تائیدو شو زمانگ دا قرآن تائیدو شو منگ منے اللہ دا پیشوگانا دا پلیت سیدونا حرام کری دی دا خنزیرانا دا سپی حرام کری دی والے چکم شید او خوڑا غا اثر پتا کی گی عالمان دے دین وی خنزیر دمرا بدتر والے حرامو گرزاو دا بدتر حرام زگا گرزو لے دے چھے خنزیر بی غیرت دے پس زناورو کے بی غیرت شے خنزیر دے بیا نمبر پا نمبر نور سیدنم دے شادوم بی غیرت دے نٹرک والے پسر ہی کہنے یا گرزی زن سن بد دے اگوی خوری اللہ پہ دسی مرزون راویستل بلچین کے مسلمانانو تاگو تکلیف رساو جو خدا پہ دسی اوبا راویستا چو اس حیران دی چو اس سوکو اللہ لڈیر خچلو نورزی خو کئی نا کئی نا منگ دنیا کی گورو سمر تکلیف مسلمانانو تا دے حیران چی سڑے خام خا تکلیف ورکی مسلمانانو تا نو چینی خدا کا سراونیو او دا امریکی پتا میو چاگی سرس کی گی پوشوی ہندوستان ہوئی زب برابر ہم چکمزے کی مسلمان آنی منگ پی جندلیو منگ سر غزوان سر دا کرکٹ اگر سو باڑی بل سی شے نشتے دی
د نبی علیہ السلام دور کې خلکو لبی کړی دي نا بسله وغت تیراندازی او غشیو سبب دشمن مقابله کې پکاره دل او د صوباړ اخلاقم نه د سې لرګي له پچا گزار کې امري ور سره اومنه خدای خبر ده چې اوس پک لرګي پیدا کړی دي خوږي بنج لرګي ورته مونږ ورته بنج وي دي غړت نشته دا غي جوړ کړو کنه یو چاله را پرې دي بس لته کړی و پروتي دا غي نه دونه جوړي نمنګ ځوان نه خو هغه صحیح کار هغه سره دغه شی ولا ورکړ دي هغه من ورته یو اډونه ملاویږي دا ټول دشمن سازش دي راشه قران ته تاسو وای وا اعد مستطعتم من قوت ومن رباط الخيل ترهبون به تیارې وکي د کافر لا اسن تړل پښوی ورزش کوای مسلمان بس سس نکیگی شاہ اسماعیل شہید سو سو میلا لامبو بولا سو سو میلا پا گرمائی کی خپون اخپیاب لبا گردی دو سار دا جہاد موقع کی زمان خپی بسوزی مطلب بس اپلی نہیں پیزار بنی کنا چې مسلمان دا کی سپری خوا جو تبای کشلل کفری طاقتونو پا خوانا دا مشورہ کری دا د حضرت په موجودګیری کې دا دشمنی د هغه دور نه را روانه ده د قران خلاف وسوم ده د پیپر تا گئے یورپی ملکونو کې نن څه کم 300 کال مخکې زنانو مشوره وکړه یوې مشره شو هغه د زنانه جمع کړي مخلوق جمع شو اغه کې دا لوپټه دا صادر پړونه واغس د خپل د لاندې کو چې دا سو پوری ختم نه نو اغه پوری من په مسلمان نشو کنه به دي دا رنګ مشورې شوې دي دا قران کریم اوچت شوې دي دا راغستره وچ سو پوری دا کتاب په دنیا کې وی من په مسلمان بره نشو کولې نو مختلفو طریقو سره غوي د اسلام د دشمنه کوشش کړي دي اسلام د دشمنه کوشش کړي دي وسم کوي مختلفو طریقو سره کوي نن مسلمان ځان خبر نه دي پويګي نه چې دا موږ په صوبو کې ولاړ یو دا موږ په سکیو نو عزتمندو کده یو بل حق په جندل غواړی نو قران کریم دی دا دې زده کړی شي دا دې عملی جامه دې تواغستول شي سچې دې زده کړه غي باندې عمل وکا چې عمل دې وکړه د علاقه به کامیاب شي ظلم به نه وي زوی به خپل د پلار حق پیژني پلار به د زوی او د لور حق پیژني شاه الیاس رحمت الله علیه هندستان کې میوات نو مزید ال تراغه علماو نے تپوسو کو دې علاقه کې دینی کمه کم یو دې وی حضرت پورا خبر خلکو منل دی خو یو خبر ده هغه ته تیار نه دی وی هغه سو وی جن کول میراث نه ور کوي هغه یو هو جن کول میراث نه ور کوي بیا تقریر کړ دی وی د میوات مسلمانانو ک جن کول په میراث کې حصہ نه نو تاسو جنت کې حصہ سره نشته نن شته جن کول میراث کې حصہ سو کور کوي او هغه اجازت کړ دی دا اجازت منظور دے علماء او نه مفتیان نه تپوس کړي دے چرتا دا اجازت کله منظور دے 50 80 لاکھ باندې مسئلے ہو جائے کہ کانال دے ا پینز کانال دے اگے لسیدلی 15 کروڑا ہاں تدا 15 کروڑو جائیداد ور تکیر دا استا جائیداد دے تمر قیمت تے بچائے ادا ابیا دے تال در کی اگے پتہ دیا چھو دے پری جمعہ بل چتو کہ نہیں دلی پلسترو کا یا جب سو لگاوا ارادہ خود جب سو کھاری پیسے زیادہ جو دا ہو لگا خطا والا کا ول بیر تعالی در کی کنا ناغ شینشتے عزت مندو قرآن کریم حقوق کتاب دے اختلاف دے کلو بیتفاقیان دار سے پدی ختمی کی دری قسم گاون دے دے یو گاون دی یو حق دے دے بل دوا دے بل دری سر کافر ستا پا گاون دے دے گاون حق دے پتا دا بل گاونڈی رے مسلمانم دے پا گاونڈ دے دا پتا دو حق آرالل دا دا پتا دو حق آرالل درم قسم گاونڈی رے دیا غو
درې حق دي، مسلمان دې په ګوند دې رشتہ دار دې زمون غړته دا درې واله منګه په آرام نه پریدو، تاسو د دې علاقې واله خلک څه کوي پښوی؟ نو ازر شې سیب دې تشریف راوړې دې، ان شاء الله تفصیلی خبره باغو کوي. دا ما یو څو خبرې وکړې، طبیعت مې ټیک نه دی، او دې محترم مرګري عالم ویلیو دغه وجنا حاضر شو. پرون سالم را دې موږ سفر کړ، زموږ د سی بدی ګرانې لارې دي، ان شاء الله دې هغه خبره به اوس موږ وخوم دي، په دې یو څو خبر به اکتفا وکړو. واخر دعوان الحمدلله رب.